که په لوخی که مچ پری وزی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایی کله چې په تاسو کې د چا په لوخی که مچ پری وزی نو هغه دی په هغه کې پورا ډوب کړي بیا دی وباسي ځکه چې د هغه په یو وزر کې شفا ده او په بل وزر کې بیماری ده.